د لغمان د امنیت ټینګښ مو لومړیتوب دی او په دې برخه کې به اساسي توجه وکړو. دا څرګندونې په ختیځ کې د 201 سیلاب قلو اردو د رستیزوال میر اسدالله نن د لغمان ولی محمد آصف ننګ سره د خپل کار په دفتر کې د لیدنې پر مهال په داسې حال کې وکړې چې د ولایت مرستیال الحاج شهزاده مظلوم یار هم شتون درلود. نوموړي ولایت مقام ته ډاډ ورکړ چې د لغمان او د دې ولایت د ولسونو د امنیت خوندیتوب یې په لومړیتوب کې ځای لري او په دې برخه کې به اساسي توجه وکړي. د دغې ځانګړې کتنې پر مهال له ښاغلي میر اسدالله سره د یاد قلو اردو د بېلابېلو بخشونو مسؤلینو هم شتون درلود چې په پیل که لغمان ولی محمد آصف ننګ له نوموړي سره د لغمان د امنیت د خوندیتابه په برخه کې ځینې وړاندیزونه شریک کړل چې له مخې به یې په یو شمېر سیمو کې امنیت غوره او ولسونه به وشي کولی چې په ارامه فضا کې د سکون سا واخلي. ښاغلي ننګ په دې لیدنه کې د 201 سیلاب قلو اردو د رستیزوال ته سپارښتنه وکړه چې د لغمان د نظامي شورا له رهبرۍ سره په ګډه د هغو ځایونو لپاره چې په لوړ تهدید کې دي یو مشترک عملیاتي پلان ترتیب او عملي کړي. دا لیدنې په پای کې میر اسدالله د لغمان ولی ته ډاډ ورکړ چې 201 سیلاب قلو اردو ژمنه ده څو په خپل ټول توان سره په دې ولایت کې د دښمن د ځپلو او له منځه وړلو په خاطر د نورو امنیتي ځواکونو سره په ګډه د ولایت مقام تر رهبرۍ لاندې د ولایت د نظامي شورا د پریکړو په اساس په هغو سیمو کې چاڼیز عملیات ترسره کړي چې د دوی په لومړیتوب کې ځای لري.